بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. القرآن الكريم د تفسیر په دې مبارکه دوره او سلسله کې من د الله په توفیق سره سورة الفاتحه هغه ختم کړی او نن به ان شاء الله شروع کوو د سورة البقره نه. خو یو مسله یا یو دو مسلې به بیان کړو چې هغه تعلق ساتي د سورة الفاتحه سره. یوه مسله هغه دا ده چې کله سورة الفاتحه تلاوت ختم شي، که هغه په منځه کې او که هغه د منځه نه بهر وي، نو آمین ویل مستحب دي. آمین او معنی ده اللهم استجب، یا الله ده کم دعا چه وقتی شو ده قبوله که. او یه روایت که دیسی مرازی چه ده آمین ده دعا ده پارا ده مهر مثال لری. آمین ده دعا ده پارا ده مهر مثال لری. نو چه کل دعاوی آمین پیوه لشینو معنی چه اللهم استجب، یا الله ده دعا قبوله که. او سورة الفاتحة كي هم دعا ده جي الله ما تلار نيغا وخاي. بيدوه مسألة دي سرداري چه مستحب طريقة دادا چه دا آمين پا زور ويلش. آمين ويل مستحب دي دا امام دا پارم مقتدی دا پارم زال لمنز كي او كتلاوت كي بحر منزن بحر طور دا پار آمين ويل مستحب دي. او حدیث کی در عزیب صحیح بخاری کشتی چه دا چا آمین دا ملائکو دا آمین سر برابر شو رب العالمین ولا تیرشوی گناونا بخی. خو سر بیاد دا مستحب طریقه دا چه آمین پا زور ویلش. او دے بارک کی خصیح حدیث تے امام احمد را وڑے دے، امام ابو داود را وڑے، امام ترمیزی را وڑے. وائل ابن حجر رضي الله عنه ويوي سمعت النبي صلى الله عليه وسلم قرأ غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما وورد رسول صلى الله عليه وسلم دا آيات تلاوتك فقال آمين نبيوي آمين مد بها صوته رايخ كودو بداواز. نباز ويجيوي دا مطلب داريك آمين مد بكيوكو آواز راخ كود. نو ده دی وضاحت و بل حدیث کی دی امام ابو داود روڑ دا اگا پایی کی دی رفع بها صوته آوازی پی اوچت کو رفع التراخ کوده مطلب دای چه آوازی پی اوچت کو. نو مستحب طریقه دادا و امام بخاری رحمه اللہ پخپل کتاب کی پا دی باب یحو داره باب جهر الامام بی تأمین، باب دی پا بیان دا دی مسئله کی چه پا زور با آمین و امام پا جهر سر. بیا امام عطا رحمه اللہ وی چی دا دا امام ابو حنیف رحمه اللہ استاز دے وی امن ابن الزبیر ومن وراءه حتی ان للمسجد للجه. وی پا حرم کی حرم مکی کی یو پیر عبداللہ بن الزبیر رضی اللہ عنہما آمین وی او شاعتا چی کم خلق ولال وغویم آمینوی او دی جماعت کی شور شو طولو آمینوی. نو مستحب طریقہ آگا دادا چی آمین پا زور ویلش. او یو صحیح حدیث کی رازی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی چی یہود پا دو خبرو تاو سردیر حسد کئی، یو پا دی سلام بندی او بل پا آمین بندی چی کرا دا آمین تا سوائی. او دیده پارا دسی خبری جوڑول
چې په دې عمل ونه شي دا د مسلمان شان نه دی. جی دا زموږ په ملک کې څوک نه کوي او موږ یې نه کوو، هغوی نه کوي او دوی نه کوي، دا خبرې د الله په نیز او د الله په در کې قابل قبول نه دي. کومه خبره تا ته راورسېده چې د الله نبی صلی الله علیه وسلم به دا کار کو، بس ته په دې مکلف یې چې ته د هغه تابعداري وکړي او تا نه الله ته بل چا تپوس نه کوي، تپوس ته نه هم د هغه د تابعدارۍ په باره کې کوي. یو دا مسله به دې پورې مسخري کول دا د سر د مسلمان شان نه ده. اوس حدیث کې دي چې رسول صلی الله علیه وسلم به دا کار کو که نه، نو دې ته داسې ویل چې د خر آواز دی او د خر په شان هڼېږي او بعض وایي چغې او شور، دا خبرې مناسب نه دي. او یو طرف ته په خوله باندې دا خبره کوي چې دام شتي او دام شتي، بس پکې دا وایي کوم چې پکې دواړه طرفونه راځي ساتي نو هغه وایي دام دي دام دي. نو چې دام دي او دام دي نو بیا ولې ته خفه کېږي چې کله ستا په جومات کې څوک په زور امین ووایي؟ بیا خو به خفه کېده نه وو په کار کې که نه؟ خو چې خفه کېږي دلیل دا دی چې ته نه منې او په خوله وایي دام شتي او دام شتي، نه منې، خفه کېږي، پې جګړې پې کې سړی د جومات نه شړې خو نه منې که نه؟ او عوامو ته په منبر باندې وایي وی جی دامشتی او دامشتی او ټولې د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقې دی. صحیح شو مولوی صاحب په دغه باندې دومره ډیر خلک عمل کوي دا کومه معنی چې ته زه به په دې عمل وکړم که نه؟ او بله دا وایه مولوی صاحب چې دامشتی او دامشتی نو ته کله دام عملي که نه؟ کله په دې باندې هم عمل وکړه چې موږ ته پته ولګي چې او ستا وینا او ستا کار د یو بل سره برابر دي، نو په خوله دې یو څه دي او کې بل څه. جی دا شتي شتي او بیا ورسره جګړه هم کې د جومات نه هم شړې غم خادي ورسره پرېږدي، صرف په دې چې د رسول صلی الله علیه وسلم په طریقه عمل وکړو. دا د مسلمان شان نه دی او دا د مسلمان طریقه نه ده، نو دا مستحب طریقه ده. مستحب معنی ده که چا بالفرض امین په زوره ونه وي نو غوره طریقه ته پاتې شوه. او دلته څوک دا خبره به نه کوي چې جی غوره ته پاتې شوه که مونځ یې ونه شو. بعض وایي که مونځ یې وشو جو صحیح ده، نه ګوره موږ به کوشش دا کوو چې هر کار وکړو اعلی ترین یې وکړو. اوس ته دومره مونځ کې راځي او دومره سخته تیری، نو سره داسې مونځ چې کله موږ د امین باره کې خبره وکړو نو وایي جی امین چې دی دا دعا ده او دعا کې ښه طریقه ده چې دا په پټه وویلی شي. ځایونو کې چې کوم ځایونو کې شریعت ته ته ویلی چې په زور یې غواړه او په جهر سره، نو دلته دعا په جهر سره کول غوره دي. او عامو مجتمعاتو کې او پروګرامونو کې او دای کې چې کله مولا او عالم سره دعا وغواړي ټول په زور وي امین، بیا یو هم دلته نه وي دا دعا د په پټه غواړي ټول په زور وي. او کله کله ته مولوي صاحب هم وایي اواز هم رانغی امین هم ونه وي نو ښه په زور یې پې ووایي. نو امین ویل مستحب دی او په زوره په جهر سره ویل څه دی؟ مستحب دی. ښه، ګوره د الله رب العزت دا کلام چې دی دا د الله کلام دی، دا د عام چا کلام نه دی. دا داسې بې ترتیبه نه دی یعنی چې الله څه ووایي. دا قرآن یو بل سره تړلی شوی دی تر دې چې بعض علما خو د آیت پسې د آیت مناسبت بیانوي چې دې آیت پسې دا ودرغه دې پسې دا او دا ټول یو بل سره تړي. اگر که د هغې وخت موږ سره نه وي چې هغه هر یو آیت مناسبت بیان کړو، خو ګوره هر صورت چې که نه د دې ابتدا او انتها د یو بل سره تړلی شوي. د صورت ابتدا او انتها د یو بل سره تړلی شوي. نو سوال دا دی چې سورت الفاتحه اولنی سر او اخرنی سر څنګه د یو بل سره تړلی شوی دی؟ نو جواب یې دا دی، موږ وی الحمدلله رب العالمین، صفات د کمال خاص الله لره دي چې پالونکی د ټول عالم دی. سورت هم ختم کو په دې چې خلک په درې قسمه دي، یا پې الله انعام کړی دی یا ګمراهان دي یا به غضب کړی شوی دی. درې قسمه دي که دا درې قسمه په دې عالم کې نه دي؟ نو اوله کې عالمین ذکر شو، عالم
اخره کې دا خبره ذکر شو چې عالم کې بیا درې قسمه خلک دي، یا گمراهان، یا غضب کړی شوي، او یا هغه چې الله پرې انعام کړی دی. نو اول سر د صورت د آخرني سر سره تړلی شوی دی. په دې پسې راځي سورة البقره. سورة البقره دا ډېر عظیم الشان سورت دی. په دې سورة الفاتحه کې، په دې سورة الفاتحه کې الله درې فرقې ذکر کړې چې انعام پرې شوی دی، گمراهان دي، غضب پرې شوی دی. اوس دلته تفصیل بیانېږي. دلته به اوس په دې سورت کې د دقه خلکو تفصیل بیانېږي. هلته د ایمان خبره شوې وه کنه چې الله موږ ستا بندګي کوو او ستا نه مرسته غواړو، دا ایمان دی. دلته اوس د ایمان تفصیل بیانېږي. نو دا سورتونه هم بې ترتیبه نه دي، دا هم د یو بل سره ربط لري. سورة البقرة قرآن کریم کې د ټولو نه اوږد سورت دا دی، او دې کې 206 اتیا آیتونه دي. 206 اتیا آیتونه دي. سلویخ په دې کې رکوګانې دي، او دا مدني سورت دی. په دې کې اختلاف نشته. بعضو سورتونو کې لا بیا هم د علماو مفسرینو لږ اختلاف وي، بعضو دا مکی ده، بعضو مدني. دې کې د سره اختلاف نشته چې دا سورت څه دی؟ مدني دی، یعنې د هجرت نه بعد نازل شوی دی. سورة البقرة مصحف کې د دې ترتیب چې دی نو دا دویم نمبر سورت دی، او باعتبار نزول دا وقت یا نمبر سورت دی. باعتبار نزول وقت یا نمبر سورت دی. دا دی سورت مشهور نم دی البقرة، او حدیث کی دا نم را گلے دی، ذکر بے کوئی انشاءاللہ. البقرة پا عربی کی غوات ہوئی، او دا هر سورت نم چی کنا نو دا نم پی اخو دے شوی پا دی زکر چی دا دقی ذکر پا دی سورت کی. نو البقرة غوا دی که دا غوا تذکرشتی، اگا غوا چی بنی اسرائیلو تولیشیو چی حلالے کئی، تشم بنی اسرائیلو دا سخی بندگی کڑے ہو. البقرة خا دا دی دویم نم دے الزہرا، پلقیدون کے ستورے، او دا بم دلیل ببیت بیان کو انشاءاللہ. او دا دی دریم نم دے سنام القرآن. سنام پر ابی کی اچھت قوبیت ہوئی، دا دا قرآن اچھت قوبہ دا. او یہ روایت کی دیس رازی یا اثر کی دا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ انہ امام داری میرا وڑے دے. بعض روایتوں کو مرفوع راگ رہے چھے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویلے خدای سند مضبوط ندے. عبداللہ بن مسعود ویلے چھے ان لی کل شیئ سناما، دا ہر شیئ اچھت قوبی یا اہم خبری، وَإِنَّ سَنَامَ الْقُرْآنِ سُورَةُ الْبَقَرَةِ، او دا قرآن اوچت قوبا اگر کم سورت تے؟ سورة البقرة. دیتا فسطات القرآن اموی، فسطات پتاسر فسطات القرآن، دا قرآن غٹ خیما، یعنی غٹی مسئلی با دی کی ذکر دی. اوچت قوبا دا غٹ خیما دا ولی ذکر چی با قرآن کی دا طولونا اگد سورت تے، تقریبا پاوبان دی دو سپاری دی، پاوبان دی دو سپاری دی دا سورت. نو اوگد سورت تی پا قرآن کی دا. او سبحان اللہ دا سورت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ روایت کی رضی من بیحقی را وڑے دی پا شعب الایمان کی، دا سورت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ پا دول اسکالا کیز دا کرے، دول اسکالا دا پا دیزم پوکو. اگوی با دا ٹیمو لیڈی را گستو ما دی وضاحت کرے، سوچ بے کو، عمل بے پی کو، زان بے پوکو، نورو تو بینو، دا اگوی دی سنو سن چی منگیو. زکا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ یو اثر دے دیر ناشنا وی منگت عمل اسانو، منگت عمل اسانو، او دی سی خلق برایشی
چی تلاوت بورتا سانی سمت تب دیدی یعنی عمل بنا کسیب تلاوتو نبروانی نو عمل باگوی تا گران شی منگ تا عمل اسانو لیکن چی مو با کوشش تا عمل کو صرف تلاوت پوری خبر نو ولانا او دیسی خلق برازی چی اگوی با صرف تلاوتو نکی عمل باگوی نکی اگوی تا با عمل گرانی نو منگ تا عمل گران دی من خوی تلاوت دست یو که چو کڑ کی تیوزو او بیو که باز باکی روز آنه که غرده دی تلاوت فضیلت برایش دا گی خو پویی گی پی نه او نه پی عمل کول کوشش که خواه اگر اثر که دا دی چه عمر بن خطاب رضی اللہ دول اسکال با دی که تیر کردیو وی فلم ما ختمها کلی چه دا صورت ختم کو نحر جزورا نبی اخان لال کرو دا اللہ شکر ادا کرو او پا موطا کی دا روایت تے چی دا غزوی عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما پا سور بقر کی اتکالا تیر کرو نو پلاری دول اسکالا تیر کرو زوی اتکالا تیر کرو او سنگ چی اصلی نو اکثر فرع و مقشانی سنگ چی بنیادی پا بنیاد نچی بیا سی کم شاخونی اگم اکشانی سنگ چی پلار دی دکشان زویر چی نو سنگ چی تی دکشان ستار روان اولاد دی اکل نا کل فرق راش خو اگر نا دیرنی نور پلار چی دی اگر دا بچو دا پار نمونی دایو تربیت تی چی تسکی نو آگا دا بچیم کئی دا پرونز کور تی چی ورلم درس نباد نو زماغا زامنو غٹ جاخ جوڑا کر یو شکایت کو بل شکایت کو مالا کسی چل منگوی زان لزی برابر کرد زمانگ دورا شورو شوید او دا کشن زان تی چی دی موبایل یو خو دی یو لیگی و بل لیگی یو بل سر بکی وران شیو دا مانی دیوی آگوی تی جی تاسم زان لکوی اپا سپوی اگو گوری دی خواب شاہ تی جیلا سکی دا تربیت تی دا بچی او جی تا کور کی ٹیوی لگوی لی دا طول ورز چی دی دا سیاست خبری دی عمران خان کتا و نواز شریف برا او چی دی زرداری لال و زرداری را گئی او بیا پکی آوازو کی چیر دا نسوارو دا پونی پکی مرا وڑا او بیا چی دی نا پکی کنزلیو کی اگر مور ولو کنزی او بیا اگر بچه و کنزی او کار او پیسی او مزدوری او ویزا او نو دا بچه چی تو سهر ما خم دا ماحولی نی دنم دا قشه جوڑی تیگم مکو نو دا پلا راشی بیا سوی اوی ما خود دیسی نویلی چی دوی دیسی کئی تربیت پا دو قسمی یو تربیت آگا دی چی تپا کی وینا کی تو تا خی دیسی کوا دیسی مکوا دیسی یو تربیت اغسطا دا عمل دی او دا مور دا کردار یہ چی مور پلار سکی بچی دیتا گور او دا یو نمونش نو پلار تا گورا عمر بن خطاب دی رضی اللہ عنہ دول اسکالا پا سول بقر کی تیر کری نزوی اتکالا تیر کری تی او مزی دیسی کئی دیسی پلار او دیسی زوی مزکی خواه دمی ایسی توسط دیده پار زکر کرده چی ده معمولی صورت مگنه ده دیده فضیلت پر باره که یو حدیث رازی امام احمد ام روڑه امام مسلم ام روڑه ابو حریره رضی اللہ عنوی وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ده خبره کرده لا تجعلو بیوتکم قبورا ده خپلو کورون نمقبری مجوڑه وی ادیرت مجوڑه وی تلاوت پکی که وی ادین او مسئلہ رویتا سا پا مقبرو کی تلاوت نکی زکی وی دا کورون مقبری مجوڑا وی فا ان البیت الذی تقرأ فیه سورة البقراء لا يدخلوه الشیطان کم کور کی چی دا سور بقری تلاوت کی گی دے کور تا شیطان نران نوسی نیو خود حدیث کی دا نوم را گئی سورة البقر بل فضیلت چی کم کور کی دا سور بقری تلاوت کی گی اگی تا شیطان نرانا نوزینو کوشش کوئی
چې سورې بقرې تلاوت کوي لازم نه چې ته به روزانه سورې بقره ختمې دم یادک دا لازم نه ده بس ته به دې ګرانه چې روزانه به څوک وایي نه سورې بقرې تلاوت کوه که دا تا په 15 ورځو کې ختمه کړه ده سورې بقره او که دا تا په څلورو که ورځو که دوو کې ختمې خو چې تلاوت صحیح تلاوت جاری الله به ستا کور د شیطان نه ساتي او څومره جاخې چې په کورونو کې جوړېږي دا د شیطان د لاسې بل فضیلت یې دا دی د دې فضیلت د سورة آل عمران سره او سورة آل عمران چې کله شروع کوو که الله ژوند راکړو نو تاسو ته به زه دا فضیلت رایادوم ابو امامه رضی الله عنه وی دا حدیث امام احمد امام مسلم راوړی دی وی ما د رسول صلی الله علیه وسلم نه دا خبره اورېدلې ده اقرأوا القرآن فإنه شافع لأهله يوم القيامة قرآن وای ځکه چې قرآن به د دې قرآن والا دپاره د قیامت پورې سفارش کوي اقرأ الزهراوين الولي هغه دوه پړقېدونکي ستوري تاسو ته مه وایي که د یو نوم دی الزهرا نو دلته وایي چې الولي هغه دوه پړقېدونکي ستوري البقرة وآل عمران سورة بقرة وآل عمران فإنهما غوغو تكيري فإنهما يأتيان يوم القيامة كأنهما غمامتان أو كأنهما غيايتان أو كأنهما فرقان من طير صواف يحاجان عن أهلهما خا دا سورة بقرة سورة العمران برازي أو تشاتي بدي عمل كري بدي زامبو كري دا الوستلي يا دا دوان سورتون الوستلي نو دا سورة بقرة و سورة آل عمران با پا دوی باندی سورة کڑی برا دا وریزی پشن دا دوی با دی سر برا روانی داسی او یا لکا مارغان چرا روانی دیر شی پر لپسی دقشان با دا پا دی سر باندی دا سورتو نی سبا کئی اللہ سر با خبر کئی اللہ سر با خبر کئی دی کس مبارکی او سر خبر با کئی سفارش بكي چه ما بك ثم قال بيوي اقرأوا البقرة الولي بقرة الولي بقرة يعني دي تتب بغير سورة سورة ومن بقرة مويلش دي حديث نوازيش اقرأوا البقرة الولي بقرة فإن أخذها بركة د دې اغستل په دې تلاوت کول په دې ځان پوه کول په دې عمل کول برکت دی وترکها حسره او د دې پرېښودل حسرت او ندامت ته بیا به وکړي ولا تستطيعها البطله او د جادوګرانو په دې وس نه رسي د دې دوه معنی دي چې څه مطلب د جادوګرانو په دې وس نه رسي یعنی څوک چې لولي او عمل پې کوي د جادوګر پې وس نه رسي یو خدا شوه دویم د جادوګرانو په دې وس نه رسي ذهن ته څه راځي نه نه وایي د جادوګرانو په دې وس نه رسي یعنی هغوی د دې تلاوتونه نشي کولی نه هغوی یادولی شي د هغوی په دې باندې د پوهېدو وس نه رسي ودا فزيلت تدري أو سبحان الله أنس بن مالك رضي الله عنه سوي إمام أحمد دا روايته وثر ولده وكان الرجل إذا قرأ البقرة وآل عمران ومن كي سورة بقرة وآل عمران ياد كل كان وبيل وستو وديو ببوه جد فينا ديو بمن كي دير قرش مارا لكيتو يرويت كرازي يعد فينا عظيما وبمن كي وبيل دير قرش سلو يوريت كرزي عد فينا ذا شأن أبو بيد يولوي مرتبي خاونو زمك بمنسكي ده ما مولي صورتنا ده كم چرا روانتي أقول ده دير سوچ و فكر واري اوغت صورتي او داره تفايدة ذكر كم گورا فدي دوركي چه منك سر سمرا رونه دي و خوين دي دي كاغا حاضري كي كاغا لرين گوري و كاغا اوري په هر طریقې چې موږ سره شریک شوي دي د دې قرآن اولنی سر د آخرني سر سره تړلی شوی دی نو که ته دا وایې چې زه اولنی سر خیر دی آخره کې به راشم نو ته په آخره هم نشي پوهېدی
او کته دوی چې زب په دی اوله کې شریک شم اخر به پریدم نو ته په اخر باندې به نشې پوه دی دا یو بل سره تړلی شي په یو بل دا علم دی چې بنا دی په یو بل جوړ دی او ډېرې مسلې ګورو سورې فاتحه کې مونږ بیان کړي درته زه بیا نه بیانومه نه مونږ سره باید دومره وخت شي وخت لږ دی سورة بقرة اوغت سورة تي دا ومن واضحة كود الله بتوفيق سر مسألة و بكي بيان كو دا بيا زتات نبيانو ما چه يو مسألة و بيا بيا من بيانو بيا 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 بيانو نو پا توجو سر پا غور و فكر سر مسألة و ريدة پا كار تي دا دي غط مقصد دا دي سورة اغا دا عقيدي احتمام دي بيكي دا عقيدي مسألة دي را پا تفصيل سر بيان شوي دي او یو دیم غټ مقصد په کیسه دی دی امت تیارول د ځمکې د آبادولو لپاره د امت تیارول د ځمکې د آبادولو لپاره چې تاسو به څه کوئ چې په ځمکه اوسئ دغه شان په دې کې بعض جوانب د عباداتو ذکر شوي دي بعض عبادات پکې راغلي دي معاملات لین دین د خلکو سره د هغې مسایل پکې راغلي د حدودو مسایل راغلي دي د قصاص مسایل پکې شتي نو دی غټ مقصدونه یي بیا که موضوعګانو لرا شو دي کې ډېرې موضوعګانې دي لکه د خلکو اقسام څو دي هغه دي کې بیان شوي دي د الله وصیت دی ټولو خلکو ته چې بندګي به د الله کوي دا دې کې بیان شوي ده انسان د پیدایش څنګه شوی دی دا په دې صورت کې بیان شوی دی د بنی اسرائیل واقعات پکې ډېر زیات راغلي دي د هغوی هغه چل ول پکې هم بیان شوی دی دغې شان د شریعت ډېر احکام دي کې بیان شوي دي قصه د تالوت او جالوت هغه پکې بیان شوې ده قصه د ابراهیم علیه السلام او د کعبې د آبادولو هغه پکې بیان شوې ده د قبلې بدلېدل چې دا په څه طریقې سره او کله دا خبر پکې بیان شوی او داسې نور ډېر مسایل پکې دي مړی الله را ژوندي کړي دي هغه واقعې پکې بیان شوي دي نو الله دې مونږ له په دې باندې د پوهېدو توفیق راکړي او الله ته هېڅ کار ګران نه دی الله ته هېڅ کار ګران نه دی چې کله سړي کې اخلاص وي او کوشش کوي او محنت کوي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله پو هديد دي تكو بمعنى باندي الالف لام ميم حروف مقطعات چې دا ولې راځي او د دې څه مطلب دی نو مطلب یې څه دی مفسرینو په دې کې اختلاف دی بعض مفسرینو ویلي دي وایي دا هغه څه دي چې د دې علم صرف د چا سره دی د الله سره دی او تفسیر ته یې ضرورت ویي نشتي او بعض محدثینو دا خبره کړې ده ډېره ښایسته امام قرطبي بیان کړې ده وهي سر الله في القرآن دا حروف چې کم دي دا ټکی او دا سوار لس ټکی دي ها یعنی قرآن کریم کې چې رقم سورتونو ابتدا د دې ټکو نه شوی دی پای کې سوار لس ټکی استعمال شي بغیر تکرار نه چې تکرار تی لري کی وی دا حروف چې کم دي دا سر الله في القرآن دا الله راز دی په قرآن کې او اذا الله په هر کتاب کې آسماني چې څومره کتابونه په هر کتاب کې د الله یو راز دی ولله فی کل کتاب من کتبه سر نو بیا ابو یسوی وی لا یجب ان یتکلم فیها په دې کې خبرې کول نه دي پکار خنو سبق وی یؤمن بها په دې به ایمان ساتي او څنګه چې دې د قشانی وایو مخکې تیزا او دوه چې دې په حقیقت څوک پوه دی الله د دې په معنا الله پوه دی دا سوار لس حروف دي الف لام میم صاد را کاف ها یا عین طا سین ها قاف نون دا سوار لس حروف استعمال شوي دي بعضو ویلي دي وی دا الله نمونه دي بعضو مفسرینو دا خبره کړې
وده ده سورة باولة كي جلزي ده ده الله نمونا دي وبدي ده سي مزبوط دليل أبو يسر نشتي أو بازو ده ويلي دي وده ده هر سورة نوم دي ده ده هر سورة سده نوم دي خدام ده سي مزبوط خبرنا ده بازو بيا ويلي دي هر حرف معنى روي استدى يا مطلب يا وي ويداد الله نمونه تيشارة ده سنجة لك أليف الله لام لطيف أو ميم مجيد وبدي ما أقول سر داسي مزبوط دليل نشتي أغا خبرك أغي تزرمو تمنكي أغا دقايا چي داد الله راز دي أو بدي بندي الله پوه دي چي دي سمطلب دي أو مطلب لازم شتي ځکه چې کېدی نه شي چې الله په قرآن کې داسې ټکي راولېږي چې هغه دې پالتوي د الله د شان سره دا مناسب ده نه ده مناسب د الله د شان سره چې هغه داسې ټکي راولېږي قرآن کې چې هغه پالتوي نو د دې معنی شتي خو دومره ده چې موږ ته د هغه معنی پته نشتي ها خو موږ داسې وایو لك سنك جيني كان خلقوي آمنا به كل من عند ربنا زمان بي إيمان دي زكي جرال الله تربنا را دي نو زمان بي إيمان دي خو من جيب مانا نيو بو كسوك دووي چي دا عيب ندي چي دي ستكي قرآن كي چي دا كي سمانا كارني أولي فلاميم أو قاف أو نون أو ياسين أو طاها عيب ني ها څه دلیل یې جنې هغه صحیح ده خو ته دا خبره عقلي خبره بې څه ده دا یې جواب دی بارك الله فيك که دا عیب او نقصان ویلو د مکې مشرکان خو ناس دي ته و چې هغوی د دې قرآن او د رسول صلی الله علیه وسلم په باره کې خبرې کړې وه او په هغوی رد کوه خو ناس دي ته و نو که چرته دا خبرې دا ټکي استعمالول په کلام کې او په خبرو کې نامناسب وې نو هغوی به دا اعتراض ډېر غټ کړی و چې دا څنګه د الله خبرې دي او دې کې دا ټکي استعمال شوي دي خو هغوی چرته دا اعتراض نه دی کړی دلیل دی په دې باندې چې د دې استعمال دا د هغوی په ژبه کې مناسب و په عربۍ کې ځکه هغوی په دې رد نه دی کړی او داسې ښه خلک وو چې غلي کېناستو خو دا خبره د رد قابلة نوا دا اعتراض قابلة نوا نزك بيقوي زان غليكو خا حكمت فدي كسده نو بازو خدا ويلي دي ويدا دي دا پار رازي چي دا سورة تا سر پا کی پتا لگي چي دي زكي سورة شوروش دا خبر بس صحيح كي کمزوري بي دلیل وجه بازو سورتونو کی نشتی دا خبره کمزوری ده ځکه چې بیا به د هر صورت په اوله کې داسې ټکي په کار وي خیال همدی که نه ها بعضو دا ویلي دي وایي د مکې مشرکانو به غوږ نه یښودو قرآن ته هغوی به غوږ نه یښودو نو الله د صورتونو د ابتدا د داسې ټکو نه وکړه چې هغوی ته عجیبه ښکاره شي ناشنا نو هغوی به غوږ کېښود لکه الف لام میم هغوی به غوږ کېښود الف لام میم څه بیا و مخی خبر شروش و ذالک الکتاب دا بس صحیح که کم زوری بای اولی نور سورتونو که دیسی نیستی او بل دا چی دا سورت خو مدنی ده دا سورت سه ده مدنی ده بیا سورت آل عمران اغم مکی ده عفو مدنی ده اغم نو بیا خو پکارو چی دا صرف مدنی سورتونو که وی تعلم ده که نزده که چی مکی مشرکان کم زی کیلی مکه کیلی که مدینه که مکه کی دا وی غوږ نه یښود نو دا خبره هم کمزوري ده کومه خبره چې مضبوطه ده هغه ده چې دا الله د په تور اعجاز بیان کړی دي دی کې یو قسمه چیلنج پروت دی چې تاسو ډېرې غټې خبرې کوئ چې موږ په عربۍ پوهیږو موږ فصاحت لرو موږ بلاغت لرو د دې ټکو مطلب بیان کوي ځه که تاسو دومره تکړه یې نو د دې ټکو مطلب بیان کی او ذکر پا دی پسی اکثر دا قرآن باس رازی لکه دل تو سکر علیف لام میم ذالک الكتاب قرآن تا اشارت
سورة العمران كلا سوي ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب الله كتاب در لي قال سورة الأعراف ألف لام ميم صاد كتاب أنزل إليك نبدي تكو بس هي ده سبع سرازي ده قرآن إشارة تحدي تدا تشيلنج تدا چی کتاسو زان ډیر غټ غنی او تکړه غنی نو په دې قران کې خدا ته کیشتي او دا د عربی ټکی دي سره بری جبیم ندی دا خو عربی کې استعمالی کیږي نو تاسو د دې معنی راولئ د دې څه مطلب یې ابوی بیان نکو او نه بیانول شي او نه به بیان کی نو چې کلم دا قسمه حروف د صورت په ابتدا کې راشي نو سببه الله علم دي دي تكو فمعنى باندي ذلك الكتاب دا كامل كتاب دي الكتاب دا تفخيم دا پارا جو دا يو پورا كتاب دي دا ال دي دا پارا بگرا غلي دا پورا كامل عظيم و شان كتاب دي ذلك الكتاب اصل کې دا ذلك پر وکی لري د پر استعمالي او دا د نجدي د پر استعمال دي شي ذلك لک اغه کتاب عبد الله بن عباس وی معنی هاذ الكتاب دا کتاب اغه په معنی دسه دا او عرب وی کلنا کله د لري د اشاره د نجدي د پر کې نجدي د لري د پر کې وی د ونه صحیح دي او چا دا خبره کړی د ډیره مزیدار وینه دي کې اشاره م د لری تجاغ کتاب هغه پورا کتاب نو بیا ولې کتاب خو نږدې دی موږ ته نو څنګه الله وی هغه کتاب تعظیم د پاره نو هغه اوچت کتاب کله کله مخلوق هم د یو بل د پاره دی هغه ځان له سړی دی هغه دا تعظیم د پاره نږدې لري کې او چا نوری خبریم کړی دی چې هغه داسې مناسب یعنی سی واضح نه دی وی معنی چې هغه کتاب چې د هغې ذکر په تورات او انجیل کې دی هغه کتاب نو یې ځکه اشاره لري ته وشو یا هغه کتاب چې په لوح محفوظ کې دی قرآن خو لوح محفوظ د نازل شوی خو ټولو نه یعنی مزیداره خبره هغه دقه ده چې له چې الله لري ذکر کړو نو دا د تعظیم دپاره چې نه د دې شان څه دی ډیر اوچت دی ذلك الكتاب هغه پورا کتاب هغه کامل کتاب الكتاب الكتاب یعنی القرآن کتاب د مراد څه دی قرآن دی دې کې اشاره ګورې بلې خبرې تم ده لکه ما تاسو ته ابولوس دا خبره کړې چې قرآن ته قرآن ولې وایي لوستلی کېږي او کتاب ورته په دې ولې وایي لیکلی شوی دی و دې ټیم کې قرآن لیکلی شوی دی دا سورت چې نازلېدو لیکلی شوی دی نه دی دې سره جمع شوی نه یو مصحف کې دی خو اشاره ده چې مستقبل کې به را جمع کیږي یعنې دا اول نه اشاره شوې ده ذلك الكتاب هغه کتاب نو کتاب خو لا را جمع شوی نه دی پوره له نازلېدې هم پاتې دي وحي څه ختمه شوې خو نه ده خو اشاره ده چې دا کتاب به را جمع کیږي به ذلك الكتاب دا پورا کتاب دے لا ریب فی هیچ شک نشتی پدی کی الریب دا الشک تے لکی عبداللہ بن عباس عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ و نور صحابہ کرام دا تفسیر کرد دوی لا ریب فی ای لا شک فی پدی کتاب کی هیچ شک نشتی چی دا اللہ را طرف نرا لے گلے شویدی پا دی که ذره برابر شکوم نیشتی او دا قرآن که اللہ نور زینه کم دا خبر ذکر کرده صرف یو بتی ذکر کو سورت السجد پاوله که اللہ وی الیف لام میم تنزیل الكتاب لا ریب فیه من رب العالمین نازلی دل دا دی کتاب دی چی شک پکی نیشتی دا رب العالمین دا طرفنا نو دی که ذره برابر شکوم نیشتی دا چا طرف نه رالیږلی شوی دی د الله د طرف نه دې کې ذره برابر شک نشتی دا خبرې ټولې د چا دي د الله دي داسې ایمان به ساتي ښه
بالکل دې کې د شک مجال هغه نشته. او بعضې ویلي دي وي دا لا ریب فی معنی خبر پکې پروت دی، خبر دی معنی پکې د نهی پرته ده، یعنی لا ریب فی شک پکې نشته، معنی ده چې شک پکې مه کوئ، تاسو په دې کې شک مه کوئ په دې کتاب کې. ښه، دلته یو سوال دی ذکر به کو فائدې لپاره. که څوک دا ووایي چې الله وایي شک پکې نشته، نو دې کې خو خلکو شک کړی دی که نه؟ که نه دې کړی چا پکې شک؟ شک پکې کړی دی. جواب د هغې دا دی چې دا کتاب رښتینی دی، فی نفسه، او ښه حق دی، دې کې د شک مجال نشته. که چا شک کړی دی هغه د هغه د جهل او د زد او د عناد د لاسه شوی دی. او که دې کتاب کې داسې څه وی چې هغه د اعتراضاتو قابل وی او اعتراض په خپل ځي وی، نو دې د دین د اسلام دشمنانو به مونږ پرم پرېښود؟ روزانه به راته دا کیسې کوي. ها، کړي دي، و هغسې پلتو خبرې دي، خپلو ملګرو ته هم پته ده چې دا خبره دوی نه مناسبه ده. نو دې کتاب کې هیڅ شک نشته، لا ریب فی. او ګوره تا اوس قرآن شروع کړو که نه، پنځمه سپاره کې اوس دي شروع کړو که نو، تا ته د اول نه ووي وي دا کوم کتاب چې به وی په دې کې ګوره ذره برابر شک نشته، لا ریب فی. دا کتاب د الله د طرف نه دی، خالص د الله د طرف نه راغلی دی، تازه اقشان دی. ګورې چې د پاسه څوارلس سوه کاله پرې تېر شوي دي، اقشان کتاب دی. الله دا خبرې کړي دي، جبریل علیه السلام اورېدلي دي، راوړي رسول صلی الله علیه وسلم له دي. دا دومره عظیم شان کتاب دی، لا ریب فیه، هدل للمتقین، هدایت دی یا لار خودون که دی، للمتقین، متقیانو تا هدایت دی. هدن هدایت دی، دا هدایت باره که پرون کسو خبره شیو، نو دی که هدایت پروت دی، لار خودن بکی دا، دی که خوشک نشتی. للمتقین دی چا دا پاره؟ متقیانو دا پاره. تقوا ستا ہوئی، پریزگاری ستا ہوئی، لند دا یعنی زان ساتل دا اغسن چی تتی اللہ منکڑے، او کول اغس چی داگی تتا اللہ ویلی دی. لکا امام حسن بصر رحمه اللہ وی اغا تفسیر کی ویلی المتقین مانا اغا خلق چی اگوی زان ساتل دے دا اغسن چی اللہ پی حرام کڑی دی، او کڑی دی آگا سچی سپی اللہ پرس کڑی دی، تقوی دار خلق دی. نو تقوی دیتا ہوئی چی تا دا اللہ دا احکامو خیال وساتی، او دا سن چی اللہ منہ کڑی دا گین زان لریکی. او دیکھ کل روایت تی عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ او پیر عبی بن کعب رضی اللہ عنہ تپوسکوی دا تقوی ستا ہوئی. عمر بن خطاب تپوس دا عبی بن کعب نوکو وی تقوی ستا وی، اگو توی وی اما سلکتا طریقا ذا شوک، چرت بدی سی لار تلی چی بایی که غنی برتی. اگو توی آو نوی سدی کلیو وی شمرتو وشتحدتو، بس کوشش میکو دا بچ کولو، دا خپل زان دا بچ کولو، او پینسی می رو چیتی کلیو، یوزی نا یوزی تا ٹوپ وا، دا بلزی نا بلزی تا ٹوپ وا. وی فذالی که تقوی تقوام دا گیتا وی، چی تب دی دنیا کی دیسی جون تیر کی لکہ دا آگا سڑی پوشان چی آگا پو یولار روان دا و پا غلار کی غنی پرتی دی. او دیتی کل یوزی تا اوڑی کل بلزی تا، زکر شاعر ہوئی خلی الذنوب صغیرها و کبیرها ذاک تقا، پرید گناہونا کاغا والا گناہونا دی او کاغا گرد گناہونا دی تقوی دقی تا ہوئی. وصنع کماش فوق ار دی شوک یحذر ما یرا، او دیسی کار کولکی او سڑی چی پز مکر روانی او غنی بکی پرتی او دی یریگی کل یوزی تزی کل بلزی تزی. لا تحقرن صغیرتن ان الجبال من الحصا، معمولی گناہ معمولی مگنوی، او مدہ وڑک گناہ سپک گنا، غروی دا کانو نجوڑی گی دا وڑو وڑو کانو نا. نن خطا وڑک گناہ او گرتے وڑا دا
بیا دې پسې بله وکړه وړه ده او بیا دې پسې بله وکړه معمولي ده او بیا دې پسې بله وکړه او زه خیر دی او بیا دې پسې بله وکړه او الله غفور رحیم دی او بیا دې پسې بله وکړه او زه خیر دی توبه به وباسو او بیا بله او بیا بله ورو ورو څه شی جوړ شو غر ترې جوړ شو نو همدغه غر به دباندې راپریوځي او څه به شي تباه به شي نو تقوا باره کې ډېرې خبرې کېدای شي او ما تاسو ته ولیکي ویلو بعض علما طریقه څه ده کله چې دې ټکي ل راشي للمتقین نو د تقوادارو خلکو صفات چې څومره دي هغه ټول بیانوي بیا تقوادارو له به الله څه ورکوي قرآن او حدیث کې هغه ټول بیانوي او بیا ای کې ډېر ټیم لګي ډېر ټیم لګي زموږ مقصد دلته د الله په کلام باندې ځان پوه کول دي بس بیا دغه تفصیل چې سړی وکړي نو اخره کې بیا څه کوي یو منډه به وایي نو صرف ترجمه بس پکې قرآن د تلاوت هم نه کوي صرف ترجمه او بس پکې څه ووایي وایي د دې پوره سپارې خلاصه دا ده او زه مخکې نو خبره په داسې اندازه چې اورېدونکی بې څه شي پوه شي هدل للمتقین هدایت ته للمتقین لپاره اوس دلته یو سوال راځي زړه ته څه صرف متقیان ولې ځکه چې دوی ته فایده لري خیالم دی کنه قرآن هدایت د ټولو دپاره دی قرآن د ټولو دپاره دی هدایت دی خو ټول ته فایده نه لري هدایت یافته ته تقوادار ته فایده لري نو هغوی دپاره هدایت شو لکه الله قرآن کې څه وایي قل هو للذین آمنوا هدى وشفاء قرآن هدایت ته د مؤمنانو لپاره او شفا پکې پرته ده صرف د مؤمنانو لپاره هدایت ته ټول لپاره دي ولې کافرانو ته به هدایت نه ملو شوی ملو شوی دی خو معنی داري چې د دینه فایده مؤمنان لري نور ځایونو کې هم داسې خبرې الله کړي دي قرآن کې یا ایها الناس قد جاءتکم موعظة من ربکم ای خلکو تاسو ته د الله د طرف نه نصیحت راغی وشفاء او شفاء پکې ده لما في الصدور د هغه مرضونو دپاره چې په سینو کې دي وهدى ورحمة للمؤمنين هدایت او رحمت ته د چا دپاره مؤمنانو دپاره نو هدایت خدا د ټولو دپاره دی خو مؤمنان ته څه لري فایده ته لري یو فایده به ته ذکر کوم ذهن ته مې راله او داسې ډېرې فایدې دي خو د وخت د کمي د لاسه کله سړي نه پاتې شي الف لام میم نواله دلیل متقین پوری سلور جملی دی الف لام میم دا ځان لده صحیح شو ذالک الکتاب ذالک الکتاب دا دویم جمله ده لا ریب فی سویم جمله ده دریم هدل للمتقین سلورم دا اللہ دا کلام سخ حیث بتا اس تا بیانو او دا خبری سڑے پا هر آیت و پا هر زی کالا کولشی سڑو سر وخ دیر زیاد جی او دا قرآن با دیزان سر را کاغی وی با دیسی وی با دیسی یو ناشنا ایمانی کیفیت تا سلی جوڑ شو دا قرآن سر محبت دیر شو تا سلور جملی یو بل سر متناسق دی او را روانا دا تیرشوی تصدیق کئی بیا اقرار کئی را روانا جملی دا تیرشوی اقرار کئی سنگا زیر بی پوکون پاسان الیف لام میم مقصد دا دی سر دیر تکو در اولو موسوی چیلنج دی تحدی دا چرا وڑی زر دی پشن کلام روڑی شی نیشی روڑی دا چی نیشی روڑی نو ذالک الکتاب دا پورا کامل کتاب دی سکی دو خوب اعتراض نیشی کور او ندیسی روڑی شی نو دا کتاب سدی خب کامل دی او چی کامل دی نو لا ری بفی بیا بکیش شک نیشتی او چی کامل دے او شک پکی نشتی نو هدل للمتقین دے بیا بگی ہدایت پروت دے دا اللہ دا کلام ماتا اس طرح دا دیسے نہیں رہی چی بس چی سال لا ویلی اگر ویلی دا دیر خوندوری خبری کچی سڑے بگی سوچو کی او کی نہیں ہوتا پا توجہ سر اللہ دے بی منگ پوہ کی هدل للمتقین گور دا آیت کئی دا سور بقری پا اول کی دا مؤمنان و باش شوئے دے او بیا پسی دا کافرانو باش شوید پینزا ایتونو که دا مومنانو باسته
دو ايتونه كده كافرانو دي او بيا ده منافقانو دي او خلكم ده قدري قسمه دي لدينا نوزي خالص مؤمنان خالص كافران منافقان سلورم قسمتو خيزا پیدا بے کئی نشتی بے سو چکی جی سمرت سو چکی خلق دری قسمت دی یا خو خالص مومنان دی یا خالص کافران دی یا منافقان دی او دلی بس دلتا شوی دی نشورو آگا دا مومنانو نشوی دی دلتا وی هدل للمتقین هدایت تی تا دا هدایت غختن کردی و کم زکی پس سور فاتحہ کی دی کردی و کم نو دلتا اللہ تا توی که هدایت غواری نسی چلو کا قرآن بانی منگولی و لگوا که هدایت قواری منگولی بسو لگوا پا قرآن باندی خواه اوز دادی متقیانو شان او صفات بیانی چی دا متقیان چی دا قرآن نفایدالی دا معمولی خلق مگنی گوری دا دوی اچت صفات تی او دا فایده دا که دا اول ندتا بیم قرآن کی چی کم زکی هم دا اچت و مؤمنانو شان او صفات بیانی گی نو اللہ دید پر بینی چی تے بزان کی راو لی پوشوی بگنا دانی چی بس دا یو قوم دے تیر شوی و پوخا تلک امتون قد خلت دا تقوی دارو ملشیوی دے وزا منگ تا خبر ندر آوان منگ وادو چی دے قرآن نا ہدایت وادو گئے کنا داگی دا پر بزان نسا جوڑو تقوی دار تقوی دارو کی دار روان صفات دی دا بتا بزان کی راو لی او دا آغا وقت پوری تا تقوادار نیشی جوڑے دے چی سو پوری دا صفات تا بزن کی نیرہ وستی پوش ہوئی گا خواہ الذین یؤمنون بالغیب آغا کسان دی چی ایمان لری پا پٹو خبرو الذین یؤمنون عبداللہ بن عباس ہوئی الذین یصدقون معنی دادا یؤمنون یعنی تصدق کی او دا ایمان لغوی مطلب داری ایمان پاربی کسا تا ہوئی تصدیق کولو تو یعنی او خبر رشتیا منل لکه دا یوسف علیہ السلام رونو ویلو پپلارتا وما انت بی مؤمنی لنا سا مطلب دے یعنی تا منگ رشتینی نگانی تا زمان تصدیق نکی ایمان پا لغت کی دیتا ہوئی خو پا شریعت کی ایمان اعتقاد قول او عمل تا ہوئی سنگا دا زل عقیدہ پا جب اقرار اندامون و عمل تا دری خبری بکی لازیم دی تا دینا بغیر ایمان نہیں ہو رہے ایمان کی سو خبری دی دری زلک عقیدہ ساتل پا جب داغی اقرار کول پا اندامون و بند عمل کول یو سڑے دے پا جب ہوئی چیز مسلمانیم او عملوں کئی او پا زلکی نشتی نہیں منی دے مسلمان دے ندے لکا سوک لکا منافقان دے مدینی ابراتلو نا رسول اللہ علیہ وسلم سر بخواہ کی ناسو خواہ پا زرکی منی پا جب نوی پا اندامونو نشتی مسلمان دے ندے لکا لکا یہود کی دیش لکا فرعون واستیقنتها انفسهم اللہوی دوی پا نفسونو کی کپو ہے دی فرعون تک پتاو کنی چیز رب نیمہ کنو پتاو دا اتا خو پتاو که چیز رب نیم خوات پتاو چی موسیٰ علیہ السلام چی رسوی دا رشتی آوی پس رکی امانه لکن مسلمانو اولی نو زکر چی عمل نو او پا جب باندی وینا نو نو ایمان دا پار دری خبری دی پس رکی با قیده ساتی پا جب وینا اقرار پا اندامونو باندی عمل یو سڑے دے کلمه ہوئی اوی زد سر عبادت نکو ڈڑے لگو لے دا مسلمان نشی کہہ دے چی بلکل عمل نکی زب دقشان پروتی نا ایمان کی عمل داخل لے تبا اعمال کی الَّذین یؤمنون آگا کسان چی ایمان لری بالغیب پا پٹو خبرو اس دا غیب ستا ہوئی نو مفسرینو دے کی مختلف عبارات تی وما توستا فرون کسی دا خبر زکر کردو جی تفسیر دو قسم ہے فرون می زکر کردو یو تفسیر آگئی چی دیو بل ملگرتی آکے
یعنی تنوع پکی یو شانی اخره کی او یو هغه تفسیر چې یو بل سره ټکراو کوي تضاد پکی بارک الله فیک. دلته د دې ټول مفسرین دا خبر یو بل ته نږدې لکه بازو دا ویلی دي وی غیب څه ته وی ایمان په الله په ملائکو په کتابونو په رسولانو په آخرت په جنت او په جهنم او په الله سره ملاقات او په دویم پر راپاسېده. عبدالله ابن عباس وی عبدالله ابن مسعود وی وی غیب یعنی جنت او جهنم بعض وی غیب یعنی قرآن بعض وی غیب یعنی الله دا ټولې خبرې یو بل سره څه دي تړلی شوې دي دا ټولې خبرې یو بل سره تړلی شوې نو مؤمنان متقیان ایمان لري په څه باندې په غیبو باندې او ګوره زموږ دپاره زیری دی زه درته یو روایت بیانوم یو اثر او خوشحاله به شي. امام حاکم راوړی دی او سعید بن منصور رحمه الله امر وړی دی. عبد الرحمن بن یزید رحمه الله وی وی کنا عند عبد الله بن مسعود رضی الله عنه جلوسا وی منګه د عبد الله بن مسعود سره یو ورځ ناسو نو من خپل منځ کې د صحابه کرامو تذکره وکړه. عبد الله بن مسعود په مخ کې چیرې د صحابه کرام څومره اوچت خلک وو او څومره ایمان یې راوړی دی او څنګه مخکې شوي وی عبد الله بن مسعود وی چې په هغه وخت کې خو د رسول صلی الله علیه وسلم خبره واضحه وه ځکه چې هغوی لیدلې وه. د رسول صلی الله علیه وسلم خبره څه وه؟ واضحه وه لمن رآه ځکه چې هغوی لیدلې وه. والذی لا اله غیره په هغه الله مې د قسمې چې د هغه نه علاوه بل څوک د عبادت حقدار نشتی دا اغ ایمان پشن غور ایمان بل نشتی چی و سڑه ایمان روڑی پا غیبو باندی یعنی پیغمبری نلی دلی او بیا دا آیتوی الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ او یو حدیث کی دیس امرازی امام احمد را وڑی دی او حافظ بن حجر سی کڑی دی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تپوسی شو چی یا رسول اللہ منگ تاسو سر جہادو نے کڑی دی و منگ تاسو سر ملگرتیا کڑی دی نورم دا سی غور خلق شتی وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم تی نعم شتی غور خلق خسنگا قوم من بعدکم دی سی قوم دی جستاسو نو باد رازی استاسو نو روس تر روان دی یؤمنون بی ولم یرونی پا ما با ایمان لری او زبیلی دلینی نو دیکی زمان دا پارا زیر و خوشحالی دا پا غیبو باندی ایمان دا خود مغز دا مغز دا ایمان او چی هر شی اللہ منگ تخکار کی بیا خود کافر ام ایمان رو دی گور کل چی نور دا مغرب نرو خیجی ایمان برو دی کنه طول طول ایمانی ایمان بولا سفایده ور کئی نور کئی ولی ایو دی ولی دا لکه اوس موږ وایو په قبر کې منکر نه کیږي دي راځي سوالونه به کې موږ لیدلي نه دي لیدلي زموږ ایمان دی کافر مني نه مني ولې نه مني نه دي لیدلي خو که الله دا موږ ته وښيي بیا هم مني. دا مغز دی مغز بنیاد دی د ایمان خبره خو په غیبو ولاړه ده الله موږ لیدلی نه زموږ په ایمان دی دا اللہ پا کلام زمان ایمان دے چی دا جبریل علیہ السلام راوڑا جبریل منگ لیدلے پا جنت و پا جہنم زمان ایمان دے پا برزخ زمان ایمان دے دا قیامت پا علامات زمان ایمان دے اللہ سر پا ملاقات زمان ایمان دے دا اللہ پا دیدن کولو باندی ایمان دے پا تلا پا حوز کوثر پا سپارش پا دی طول زمان ایمان دے اللہ پا دا مرگ پوری مضبوط ساتھی دا غیب سر دا خبری تعلق ساتی دا اللہ چی تعالی دون رو چت شان درکی خوبا دیدر درکی جستا پا غیب و ایمان دے او چی دیسی اللہ تا تا ہر خبر اخکارکی او ہر خبر اخکارکی نو بیا خود ایمان سے فائدہ نشوا پتا خود دلتے دے سڑی لگی چی اللہ تانے او خبر پتکڑی دا او تے منی که نمانی دلتا با دیو اس پتا ہو رہے کی پوشوئی که نا الذین یؤمنون بالغیب تقوادار خلق آگا دی چی ایمان لری پا پٹو خبرو باند ویقیمون الصلاة او پا بندی دمان زکی ایمان بالغیب تعلق دست سر ساتی ما نا اگو صحیح شو زر سر دا صحیح خبر
دا عقيدي مسألة دا كده منزدة كده زكاة زكاة كده دا عقيدي مسألة دا. اسلام كي اولاني ركن كلمة دا توحيد دي. او دا رسول الله صلى الله عليه وسلم دا نبوة اقرار ورپسی منزل عزيزي دلتا مقرد دقا خبرات دا عقيدي مسألة دا او بيا بسي بيا بسي منز دي ويقيمون الصلاة او منز دا اسلام يو عظيم ركن دي او حديث كوتا ستن دا اسلام ولا شوي دا او ستن چی دی لرک دا آبادی نو آبادی را پروسی او عجیبه دا فتنو دور دی یعنی بعض برای نام مفتیان منکرین حدیث استهزاء او سخریه بس پوری کئی بمانزه پوری نو زکا منگ دا پا چگو چگو ویو چی سوک حدیث نمانی نو آگا قرآن نمانی دا مانزه اهمیت دا حدیثون نو صرف نره ثابت دا سدی پا اولنی صورت کی اللہ دا مؤمنانو دا شان ذکر کرده چی دوی دا منزونو پابندی کئی ويقيمون الصلاة خوص واورا چی دا دمانزه پابندی ستا وی چی پو شئی پی سئی عبدالله بن عباس دا تفسیر کرده وی اقامة الصلاة ستا وی اتمام الرکوع والسجود رکوع او سجده برابر کول والسجود والتلاوة او تلاوت پا خسته طریقه سر کول والخشو پا منزه کی جزیره وسته والاقبال علیها فیها او منزه التوجه پا منزه کی او امام قتاده رحمه الله وی سبحان الله وی اقامة الصلاة المحافظة على مواقيتها ووضوئها وركوعها وسجودها دا منزه خیال ساتل پا خپل وقتونو کول دا اودس خیال ساتل دا رکوع دا سجده خیال ساتل دیتا دا منزه پابندی وی دانه چه کلم از رو گواری زسکو منز کم طبیعت می برابر دیزی چیزو جمعات تاو چه طبیعت می برابر نی بیا بکم زکو کور کی او که کار سحر وقتی دا منزه نمخ کی نو منز لار را گئی او که دا منزه پا ٹیم کو جو بسی دا او بیک دا مطلب نده منز قائمول یعنی پا خپل وقت کی کول نارینا فرض منز پا جمعات کی کول رکو پورا کول سجده پورا کول خشو پا کی عجزی پا کی تک اجداد اللہ سر جرگا دا دا مطلب دے دے اقامة الصلاة وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ او دا غسنا چی ورکڑی دی منگ دوی تا خرچ کئی وَمِمَّا او دا غسنا رزقناهم چی منگ دوی تا ورکڑی دی يُنفِقُونَ دوی تا خرچ کئی فائدہ یاد کئی منز بدنی عبادت تے او انفاق مالی عبادت عبادت گره دو قسمه یا دری قسمه والا مالی خالص بدنی خالص مالی او بدنی لکه مون سده بدنی مال بگی نلگی زکاة صدقه مالی حج مالی او بدنی عمره مالی بدنی جهاد مالی او بدنی دیسه بسی بیازه ندلتا اول بدنی عبادت ذکر شو چی رمانزه خیال ساتی ورپسی دوی خرچه کئی او یاد کئی دا فائده امام ابن کثیر رحمه اللہ وی وی اکثر اللہ منز او زکاة یا خرچه پا دین کی دا یوزی ذکر کئی وری ذکر چی دا منز کول دا حق دا اللہ دے پا منگ باندی او دویم حق پا منگ باندی دے خلکو دے چی دوی سر خیر خیر گڑاو کو نو مؤمن حق دا اللہ ادا کئی او حق دا مخلوق ما دا کی یوازی دانی چی صرف حق دا اللہ دا کی او دامی ادا کا چی حق دا مخلوق تی نی ادا کرے نو تا دا اللہ حقم پورا نی ادا کرے زکر چی اگر اللہ تا تویلی دی چی دا مخلوق حق ادا کا پوشوی با دی خبر اگر نیونیم با دا سی چی دی زن دین دار جوڑ کلی یو دی با ظلم کئی دے دا خلکو حقونو خوری دے دا خلکو سر دروغ وی دو کی دڑا کی او زن با دین دار وی زی خمونس کوم وی زی خوی تاجدم کوم نو حق دا اللہ او حق دا اللہ دا بندگانو دا با ادا کی خا اللہ و من ما رزقناهم او دس آغا سنه چی منگ ورکڑی دوی تا رزق و تاوی یاد کئی عوامو دا سو چی دا عام و خلکو چی رزق ستاوی خوراک تا نا هر شئی چی اللہ منگ در اکڑی دا رزق تی
هر شی چې الله راکړی داسې دی رزق دی، هر شی دا رزق دی، که هغه پیسه ده، که خوراک دی، که څښاک دی، که هغه علم دی، که هغه عزت دی، که هغه بچی دی، که هغه هر څه دی، دا رزق دی، دا الله موږ ته راکړی. ها ومما رزقناهم، او د هغه څه نه چې موږ ورکړي دوی ته، اشاره ده دې ته چې موږ سره چې څه دي دا زموږ خپل نه دی، دا الله دی. او الله ګورې موږ پټ خبره پکې موږ ته وکړه ډېره جوهره، خو څوک پې پوه شي، یعنی د هغه مال کې د لګولو غوښتنه الله ته نه کوي چې هغه مال هم الله درکړی دی. نو مال د الله دی، او تا ته دا نه وایي چې پوره ولګوه، سب برخه دي. ومما تبعید دپاره باز تی ولګوه، او ته د الله په مال کې باز نه لګې، نو دا د ځان سره زیاتې شو. ومما رزقناهم ينفقون، څه چې ولمونږ ورکړی نه خرچه کوي. دې کې واجب او نفلي صدقې ټولې رالی، زکات پکې هم راغی، مور پلار باندې خرچه، په بچو خرچه، په ښځه باندې خرچه، بلکې یو حدیث کې دام راځي ته چې په ځان کمه خرچه کې دام صدقه ده، دې هم الله تعالی اجر درکړي. په دې به اکتفا وکړو انشاءالله، سبا به شروع کوو د سوم نمبر آیت نه، د څلورم نه. الف لام میم، الله پوه دی د دې ټکو په معنی باندې. ذلك الكتاب دا پورا كتاب دي، لا ريب فيه، الشك نشتي بديكي، هدن لا رخودن كيدي، للمتقين دا بارد متقيانو، الذين يؤمنون بالغيب، هغ كسان دي چي مال لري پا پتو خبرو، ويقيمون الصلاة، او پا بندي دا منزكي، ومما رزقناهم ينفقون، او دا غسنة چي ورکڑی دي منگ دوی تا خرچ کئی. الله دي من بوكي بقرآن باندي. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.